قدر بنو کتونکو دا وخت کې د یو داسې شخصیت سره موجود ما چې دا غنوم بالکل هم د تعارف محتاج نه دی د قبایلی سیمه او خاص کر د دغه انضمام چې موږ وی کټول نه زیات کریډټ چې دی لطیف افریدی صاحب تزي چا چې د یو سیاسي ورکر په حیثیت باندې چا چې د یو قانوندان په حیثیت باندې چا چې د یو قومي سیملې د ممبر په حیثیت باندې د دې لپاره یو ډیر سټرګل کړی دی یو تاریخ دغه په شاوانه پروت دی پرون تاسو ته دغه معلومه ده چې په خیبر ضلع کې سټیشن جج صاحب هغه آرډر یا هغه نوټیفیکیشن چې دی هغه یو قسم د ریجیکټ مسترد کړ کوم چې 13 هفته صوبایي حکومت جاری کړو او په نوو زم شو ضلعو کې چې دی اختیاراتي ډي سي ګانو لور کړي او جوډیشل اختیارات په دې حواله د لطیف لالا سره خبرې ترې کوو چې دغه کیسه بنیادي تور باندې دس او اوس کوم طرف ته موږ روان یو لالا دغه صوبایي حکومت یو هفته مخکې چې کوم آرډر کړو چې په زم شو ضلعو کې ډي سي ګانو لا اختیارات ور کړي او د عدالتي اختیارات آیا دا د دغه ټول انضمام پایه واپس تا وهلو کوشش او کنه سور ته تاسو ګورئ دا یقینا دا شي کوششونه دي انتظامیه چې دا خو قبایلی علاقې زبردست ورشوګان وي دا انتظامیه به پکې مزه وي عربونو په وي نه حساب او کتاب او تقسیم دی به او دې نه واخلا دا یو چپراسي نه واخلا تر اسلام آباد پورې بتلی نو هغه خلکو بیا کوشش کوي چې په څه طریقه باندې بیا دغه سي اختیارات موږ ته لاس راځي هغه نشي کېدی دا د تاریخ پایا په شان نشي چلی دی ګوره په قبایلي علاقو کې نه اوس داسې چې هغه موټرې پټ کړو غلای وکړه مفرور هلته داسې شو فلانې وشو دا ټولې خبرې ورکې شوې بیا اوس هر غریب سړی عدالت ته تللی شي اگر چې په عدالتونو کې یو خبره واضح کوم او اسپیشلی وکیلانو ته چې وکیلانو صاحبانو تاسو په یو کال کې په دوه کال کې د قبایلي خلکو نه دا جیبونه مډه کوئ چې تاسو وایئ چې موږ بنګلې جوړ کړو موټرې واخلو دا وکړو په طریقه په اصولو چې څنګه وي ځکه چې هلته لوټ مار شروع دی دا بالکل غلط دی زه د دې سخت مخالفت کوم او که دې اصلاح ونه شوه نو کېدی شي زه د دې خلاف تحریک شروع کوم صحیح دغسې ججارو ته ویم ججار صاحبان هم په چې کوم سیول یعنی کوم جوډیشری دا ریګولر هغوی هم چې څنګه ما دوی ته تقریر کړیو چې مهرباني وکړي تاسو د انصاف یو قسم لا سفیران دي تاسو ډیر ښه بنیادونه جوړ کړئ تاسو ډیر ښه مثالونه جوړ کړئ چې خلکو د خلکو درسره مینه وکړي خلک درته احترام درکړي او خلک ومني چې او دا انصاف بهتر نظام صحیح ولی افسور متاسفانه چې نه ججانو ښه مثال جوړ کړو وکیلانو خو ډېر بد مثال جوړ کړی دی لکه څنګه چې په سوات او په دیر کې په ابتدا کې شو چې قانون ته لاړو او صاحب خلکو پکې بنګلې جوړ کړې او جیبونه ډک شو بورې ډکې شوې د پیسو او څه څه پکې دل دغه شي په قبایلي علاقو کې وکیلانو شروع کړي مهرباني دي وکړي زه ورته سوال کوم زه ورته منت کوم چې صاحب چې خلک درپسې را پاسي او د سوات خوندې بیا چېرته د پټېدو درک ونه لګي د خدای دپاره انصاف کوئ کار ټیک کوئ خلکو له ټیک لره خی د دروغو عمر هم کم وي د ظلم عمر هم کم وي د زیاتي عمر هم کم وي که تاسو ټیک کار وکړو موږ به ټول تاسو ته چا خبره زنده آباد وای او که څوک دا وایي چې دغه نظام به واپس کړو دا نشي کېدی دغه کوشش چې ده دغه کوشش چې ده صوبایي حکومت کړی دی دا بالکل یو ډېر بې شرمانه کوشش دی چې په دې په ذریعه باندې دا د جوډیشل سیستم نظام کې دی چې هلته تللی دی چې هغه واپس کړي او اختیارات بیا پولیټیکل ایجنټ د پولیټیکل ایجنټ په دې باندې ډي سي وایي ډي سي ای سي ته لاړ شي موږ قطن دا نه منو زه به د دې کاپي نن را پیدا کړم نن او زه به دا سبا به دا په هایکو کې زه چیلنج کړم چې بالکل نه منم دا غلط دی صحیح سر دغه پرون چې کوم په خبر ضلع کې سټیشن جج صاحب چې کوم آرډر کړی دی د دغه اهمیت څومره دی د دې چې د جورډیشن ایریا کومه ده آیا دا په ټوله فاټا یعنی سابقه فاټا کې به لاګو کیږي که صرف خبر د پاره دی څه طریقه ده چې دا په هر د فاټا په هر پخوانی ایجنسی کې وش ضلع ورته وایي په هر ضلع کې سیشن جج شته پکار ده چې هر سیشن جج دغه همت وکړي
دغه جرأت وکړي او دغه حکمونه پاس کړي چې دا آغا د ڈی سی او د ای سی مداخلت ونه مني چې کم په قانون کې څه دي د قانون مطابق د خیبر سیشن جج صاحب د قانون مطابق حکم کړی دی په قانون کې سیشن جج دی ایڈیشنل سیشن جج دی په قانون کې ڈی سی می سی نشته او دا په نوټیفیکیشن باندې ته قانون نشي بدلولی تاسو دا نوټیفیکیشن جو سو کته سیشن جج سره آیا دغه اختیار شته چې د صوبایي حکومت یو نوټیفیکیشن چې دی نو هغه ریجیکټ کړي څنګه چې په دې کې بالکل دا سیدا چې دا خو سیشن جج صاحب هغه تفصیلا په کینه ترې چې بل فرق نشته خو داغه په نوټس کې چې دا راغلی نو هغه چې دا خو په فلانی دفعه کې دا اختیار د سیشن جج دی د ایڈیشنل سیشن جج دی په فلانی دفعه کې هغه هغه دفعې خولی دي په هغه دفعو کې صوبایي حکومت یا د ډیپټي کمشنر یا د اسسټنټ کمشنر یا د انتظامی افسر هیڅ تعلق نشته هیڅ اختیار نشته لہذا سیشن جج صاحب ټیک آرڈر کړی دی البته دغه آرڈر چې کوم دی په کار چې نور سیشن ججات په خپل خپلو ضلعو کې لا لا عمر تاسو نه به مونږ دغه اورېدل چې کله جوډیشري قبایلي علاقو ته وغځېدله د انضمام نه ډېر مخکې خبره درته کومه نو انشاءالله مونږ به خپل حقوق به خپله حاصلولی شو اوس چې تاسو څنګه وویلې چې د دغه آرډر کاپي زه پیدا کومه سبا زه په های کورټ کې چیلنج کوم څومره تاسو توقع لرئ چې څومره ضرب چې دی نو د دغه نوټیفیکیشن واپس چې دی د صوبایي حکومت دا به خیر چې څنګه په دې کې تاریخ ولګي یعنی یو جمعه ده سبا جمعه ده جمعه نه پس خالی او اتوار چھٹی نو د پیر نه نه ته بدات اولگی ٹھیک ده د نه چار شنبه پر ان شاء الله دا نوټیفیکیشن بیا ته سسپند ډیر ښه ډیر ښه خبره جتا شو قدر مرتا سود لطیف لالا خبره وره د لاوج زی په های کورټ کې چیلنج کوم د صوبایي حکومت دغه چکم نوټیفیکیشن ده دا هم تاسو ته معلومه چې په دغه حواله باندې چکم سیاسي کارکونان دي چکم جمهوریت خلک دي اغوی سره ډیر زیات تشویش دی اغوی چې دا واپس یو قسم دغه نظام دراغونډولو کوشش دی لالا لګوندې په معمولی موجوده چکم حالات دی او دوه منټه خبرې سره په دې باندې هم کول غواړم مرکز کې چکم سچویشن دی وخت کې جوړ شوی دی ادمی اعتماد پېښ شوی دی سپیکر صاحب باندې دغه الزام لګی چې هغه د آئین مطابق اجلاس په هغه ورځو کې رونه غوښته یو خو دغه ته وګورئ چې د دې کنسیکوینسز څه کېدای شي دویم دا چې پریزیډنشل دغه هم په سپریم کورټ کې جمع دی او د سپریم کورټ بار طرف نه هم درخواست جمع شوی دی د قاضي فیض عیسا صاحب چې د نو پاغې باندې یو خط هم مخې ته راغلی دغه ټول سچویشن ته په کوم نظر باندې ګورئ دا شي ده چې پاکستان کې ډېر ژور بحران دی یو سیاسي بحران دی معاشي بحران هم دی اخلاقي بحران دی ډېر سخت دلته سماجي بحران دی دا چې بحران یې نوم دی په پاکستان کې شته او د دې ذمہوار دا رولنگ طبقی دی حکمران طبقی دی دا موجودہ حکمرانان چې به زه بغلا ختم کوم دا وکم لیکن من خورا په دې مکه ګرځو من خورا اندن دا څومره غلې چې کی دومره غلې کی چی دا هر یو لګ دا چا خبر ده دا شینه بربند کا ټول د غلا نه ډکی دی نو دا څه خبر ده چې سچویشن خنه دی مکار خدا دا چې دې کې اپوزیشن او دغه حکومت سره ناشو په باهمي مشورې د جمهوریت مخې ټولا د پاره یو سلسله کړ لیکن حکمرانان قطع دې ته تیار نه دي او چې تیار نه دي او د خپل د نیب دا د نیب دا قانون او د نیب دا اداره او شرموله ځکه چې دا غینه د انتقام یو کوتک جوړ شو او د نواز شریف ته کور نه یو ما بل چې څوک ته ښکاری هغه په اول او اوسم لګیا دي د وی ته دې په نتیجه کې د جمهوریت د خایسته اصول په ځای د فریق د پارټیانو په منځ کې بغض او کینه پیدا شي او دا ډیره خطرناک شی دی چې د سیاست چې کوم دی په ذاتی دغه باندې په احساساتو باندې په ذاتی فکر باندې په ذاتی چې ما سره داسې وشي نو داسې ولې داسې ونه شي نو د دې خطرناکې نتیجې پیدا کړي باقي دا ده چې عمران بهلول دا ښکاره خبره ده د هغه خلک بل ځای کې ناست دي د هغه حساب کې د هغه اتحادیان هغه سره نه کېني اوس هغه که چېرته په دې کې وایي چې زه ډرامې کوي چې وایي چې زه به د چیف آف سټاف دغه جاری کوم نوټیفیکیشن جاری کوم نو د چیف آف سټاف نوټیفیکیشن که دی جاری کړي آب شکر ایثار کړي هسې به بې خوندي چې جوړه شي د فوج تر منځ به یو نور اختلاف پیدا شي اختلاف به پیدا شي
زما خیال دی آبا آب آئین مطابق خبرم نہیں ہوئی آب قوم پہ مفاد کی خبر نہیں ہوئی آب جمہوریت پہ مفاد کی خبر نہیں ہوئی پکار دا اخلاق دا ہوئی سیاسی اخلاق دا ہوئی کہ پدی کی دروازار نے کروا کر سی او چی سوکھ حقیقت امنی او استفادہ ورکی سی او سڑے لاٹھی بل پر آسی لطیف اللہ آخری پختنا دغا قاضی فیضی صاحب چی پرون کم خط لکھے لے چیف جسٹس صاحب تا دغا بینچ پہ حقلہ باندھے دا سینیورٹی پہ حقلہ باندھے او آئینی نکتے پہ آگے گوچھی تکڑی دے خاص کر دا رجسٹر تا یوناتی پہ حقلہ باندھے ہم لکھے لی چی دا بیوروکریٹ کس پہ رجسٹر پہ حیث باندھے دل تک کہ نول چی دے دا دا جوڈیشری او دا ایگزیکٹیو چی کم بل کی دل دی سپریشن دے دا آگے خلاف دے دا آگے درو دا تا پہ کم نظر باندھے گورے دا خط سمرا ہمیت دے خط خو دا قاضی صاحب حق دے قاضی صاحب سینئر جج دے ججانو کے کافی سینئر دے منگ داغ ڈیر احترام کا ڈیر آزاد جج دے ڈیر آزاد فکر جج دے اور ایماندار جج دے پہ شک رشتہ لیکن دادا چی بینچ جوڑول چیف جسٹس اختیار دے چیف جسٹس اختیار دے اگا اختیار استعمال کرو اور ججانے کے پکار داوا چیف جسٹس اسلم پکار داوا چیز جان سے سینئر ججانم کے نہ بولے زکا چی دا مسئلہ دیر اہم دا دا طول پاکستان دب ہر یو بالغ انسان تا نردے کا خزد داخل سے تعلق لے پکار داوا چی چیف جسٹس پر دے کے سینئر موس دے جان کے نوالے آبا دیر خوا خیر دے ٹک دا دا بینچ دے خٹ کرے ہوئے دے نپی پینجو پزیر ہوئے تو وہ پزیر لس ہوئے صدا سے خبر نوا خو زبا خیال دے چے قاضی فائز ایسات مزدہ ریکویسٹ کم ستا سفرے وسیلہ باندے کہ قاضی صاحب بعض مسئلوں کے قومی مسئلے بھی پاگی کے گزارا کول لگ گزارا کول غواڑ اگرچہ پا آئینی و پا قانونی مسئلوں کی دے گزارو کول گزارے کول نتیجے بیا آخر تا پا مستقبل کے غلط روزی لیکن دادا چھے اس دا سنشی چھے سیول خانہ جنگی تھی جوڑا سی فوج کی جنگ جوڑ سی پا خلقو کی سلسلہ جوڑ سی تو سپریم کورٹ چھے کم بین جوڑ دے پس دوی دے دا سی چھے دا امن طرف تا ٹھیک کوششوں کی اور ٹھیک فیصلے کی نو دا بد وطن پر خیر گڑ کی دیر مہربانی لطیف لالا تاسو موږ خپل قیمتي دمر قدر منو لطیف افریدی صاحب تاسو ور دو پدی باندې پاسه هیڅ نه د کلوزینګ ضرورت شته دی نو نور خبرو ضرورت شته پکې په سیاسي حالات باندې هم او د قبایلی ضلع یا د زمشو ضلع په حق باندې هم او د ټول نه خوشاین خبره دا چې وی چې دغه نوټیفیکیشن د صوبایي حکومت زبل اورس په های کورټ کې چیلنج کوم او ان شاء الله ډیر ضربه دغه نوټیفیکیشن چې دی هغه به کینسل کړی شي یو جهان مننه.